دا شعر واوره قراره چې مین یې کړم په خدای مولای دومره صفت وکړو مین یې کړم په خدای مین یې کړم په خدای مولای دومره صفت وکړو یو ورځ به په جومات کې زه ګډېږم ملاليه کې یته قسمه پیوند ښکاري د وړې خور زړې جامې مې خوب ته چرته پرېږدي روپه واوره غزل ښه خو سوچ کې واوره د زندګۍ مزه هم نه وه محبت هم نه و ژوند تېرېدلو خو د ژوند څه ضرورت هم نه و کنه یار ته مطلب یو وایه د زندګۍ مزه هم نه وه محبت هم نه و ژوند تېرېدلو خو د ژوند څه ضرورت هم نه و اوس د یوې بوسې ارمان ځکه په زړه کې ساتم ما سوال کولو نه او تا کې سخاوت هم نه اوس د یوې بوسې ارمان ځکه په زړه کې ساتم ما سوال کولو نه او تا کې سخاوت هم نه و مونږه دا څومره موده ګونګ محبت ځکه ساتو زه شرمېدم او ستا د سترګو شرارت هم نه و سعوده دا شعر واوره که نه چې وخت د اظهار کې مې په خوله کې ژبه نه خوځېده وخت د اظهار کې مې په خوله کې ژبه نه خوځېده ژوندی وم خو وجود کې مې همت هم نه و قراره ما څه په اسانه جانان نه پرېښودو ناکامۍ هم غاړه راکړې وه او دولت هم نه و روبه منظر صاحب وایي که نه وایي دلته کې هم د چا په حسن قتل عام شوی دی زه چې روټۍ په منځ راماته کړم ویښته وي پکې او قربانېدل خو د هر چا د وس خبره نه ده دار ته به هغه سړی سر کېږدي چې زړه وي پکې اوښکې دې پاکې که چې خوله دې په رخسار کېږدمه منظر خو داسې غوښې نه خوري چې اوبه وي پکې ډېر ښه یار قراره الله دې خیر وکړي خو ډېره ناروا شروع ده چې د ادب په نوم ادب سره زنا شروع ده الله دې خیر وکړي خو ډېره ناروا شروع ده چې د ادب په نوم ادب سره زنا شروع ده زه لا تر اوسه پوهه نه یم په دې خبره موږ محبت کوو لالیه کانا شروع ده زه لا تر اوسه خبر نه یم په دې خبره موږ محبت کوو لالیه کانا شروع ده هلته کې خلقو د سکړو لمونځونه کوي خو دلته هم ګورې سندرې ته تابیا شروع ده هلته کې خلقو د سکړو لمونځونه کوي خو دلته هم ګورې سندرې ته تابیا شروع ده هلته کې خلق د جابر ظلم ته غلي ناست دي هلته کې خلق د جابر ظلم ته غلي ناست دي په کوم وطن کې چې د ظلم انتها شروع ده موږ دې خبر یو له کرداره خو خاموش ځکه یو معتبر ته نه خبره د الله شروع ده تاسو لږ چپ شئ زه په لور د کامیابۍ روان یم یو سپی هم نشته دی په لار او غپا شروع ده تاسو لږ چپ شئ زه په لور د کامیابۍ روان یم یو سپی هم نشته دی په لار او غپا شروع ده یو ته خو نه یې چې سعود پسې به شاته غاپې د بدنامۍ قصې په ټوله پښتونخوا شروع ده یو ته خو نه یې چې سعود پسې به شاته غاپې د بدنامۍ قصې په ټوله پښتونخوا شروع ده خراب یم او نور هم خرابېږم لالیه خراب یم او نور هم خرابېږم لالیه ما مرګ ځان سره وړي خو ایسارېږم لالیه د واورې په مثال یم ساس کې ویلي کېږم د واورې په مثال یم ساس کې ویلي کېږم بس ختم انتظار دی ضایع کېږم لالیه او ته اوس د خپل غرور سر د جړا کوو کېنه زه لاړم د غرونو پناه کېږم لالیه د ذات دننه مړ یم ماته داسې محسوسېږي د ځان دننه قبر کې ښخېږم لالیه د ذات دننه مړ یم ماته داسې محسوسېږي د ځان دننه قبر کې ښخېږم لالیه دا شعر واوره قراره چې مین یې کړم په خدای مولای دومره صفت وکړو مین یې کړم په خدای مولای دومره صفت وکړو یو ورځ به په جومات کې زه ګډېږم لالیه مین یې کړم په خدای مولای دومره صفت وکړو یو ورځ به په جومات کې زه ګډېږم لالیه زه ټول پر هر یم ړنګ وجود یم بې لتانه ذره ذره د خپل وجود نه لوېږم لالیه او ته خپلې ریخمي شونډو زما په شونډو کې ده ډک جام یم د شرابو تویېږم لالیه ته لاړ شه بس ما پرېږده زما خدای شته دی سعوده په در کې به یې ټوله شپه ژړېږم لالیه ستا قسمونه او واده مې خوب ته چېرته پرېږدي شعرونه دي چې ستا قسمونه او واده مې خوب ته چېرته پرېږدي خوږې خبرې ستا د خولې خوب ته چېرته پرېږدي او خدای دې په ژوند د خوشحالۍ سوري نه هم وساته
زما په زړه پرتې ګیلې مې خوب ته چرته پرېږدي چې سترګې پټې کړم د زړه په سترګو تاوینمه هغه پرې کړې رابطې مې خوب ته چرته پرېږدي چې سترګې پټې کړم د زړه په سترګو تاوینمه هغه پرې کړې رابطې مې خوب ته چرته پرېږدي یوه جوړه کې اته قسمه پیوند ښکاري د وړې خور زړې جامې مې خوب ته چرته پرېږدي په یو جوړه کې اته قسمه پیوند ښکاري د وړې خور زړې جامې مې خوب ته چرته پرېږدي غوښې د خپل وجود نه تروړم په نوکونو باندې غوښې د خپل وجود نه تروړم په نوکونو باندې د ړنګ وجود ذرې ذرې مې خوب ته چرته پرېږدي حساس انسان یم څه د په ژوند پوخه نه شو په خپل زړګي بلې لمبې مې خوب ته چرته پرېږدي